د سلام پوړندې کولو سره پام وکړې له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرونو ته. د روسي ولسمشر او د هند لمړی وزیر وای لا هم په افغانستان کې روان وضعیت د اندېښنې وړ دی. وړتیا ده چې مسکو او هند له افغانستان سره خپلې همکاري ډېرې کړي. په همدې لړ کې افغان حکومت د روسیې او هند له دې کړنې د سینې په ترڅ کې له پولې اخوا د ترهګرو د ځپل کېدو غوښتنه کړې. امنیتي چارواکي د افغان ځواکونو په ملاتړ او اکمالولو کې کمزوري دي. د مشران جرګې یو شمېر غړي وایي په هېواد کې د امنیتي پوستو د نسکورېدو لامل د دغه ځواکونو نه سنبالتیا ده، خو د ملي دفاع کورنۍ چار وزارتونه دغه ادعاوې ناسمې بولي او زیاتوي چې دوی د افغان ځواکونو په اکمالولو کې ناغېړي نه ده کړې. د سولې اداري شورا مرستیال د ولسمشر لخوا د فرمان نه ورکړه. له اسلامي حزب سره د افغان حکومت د سولې د ګډ کمیسون د کار په پیل کې د ځنډ لامل بولي. که څه هم اسلامي حزب په یاد کمیسون کې د ګډون لپاره له خپل تیاری څخه خبر ورکوي، خو ولسمشري ماڼۍ وایي چې ولسمشر به ډېر زر د دې کمیسون د کار د پیل کېدو لپاره فرمان ورکړي. په تخار کې د بې ځایه سوو په پنډغالي کې د میرمن لپاره ځانګړی زیږنتون رامنځته سوی. د تخار والي وایي چې دغه زیږنتون یې د هغه میرمن لپاره رامنځته کړی چې د کندوز پیښې له امله یاد ولایت ته کوچېدلی دي. او حکومت باید د کورنی تولیداتو د لیک په وړاندې ستننګونې حل کړي. یو شمیر افغان سوداګر وایي په روان کال کې د کرنیزو محصولاتو د تولید کچې ډېروالي ته په کتو سره د هېواد په دننه او بهر کې سته ستونزې د دې لامل سوي څو بهرنیو هېوادونو ته د کورنی تولیداتو د لیک بهیر له پڅوالي سره مخ سي. د تازه میوې یو شمیر سوداګر وایي حکومت باید دوی ته ورپېښې ستونزې حل کړي څو دوی د کورنیو کرنیزو توکو تولید ډېر کړي. د دوی په خبره په اوس وخت کې پاکستان، متحده عرب امارات او هندوستان هغه هیوادونه دي چې سوداګریزې اړیکې ورسره شته دي، خو ستونزو دې هیوادونو ته د میوې د لیږد چار له ستونزو سره مخ کړی. یک دو سات پنج سات تیر گمرک تل میتا باز از اینجا کرفت اونجا که ماینه شد کشور دوبای قبول نمیکنه که خراب شده. اینمی یگانه مشکلات است. اگر در هندوستان هم روان میکنیم از القیاس منظم مارکیټ نسته چې موږ نه واخلي او خریداری وکي. پاکستان ته په ډېر ارزانه بیه باندې وړي او بیرته په مرور د زمان سره بیرته راوړي په موږ باندې هماغه میوجات په موږ خرڅوي. د سوداګرۍ خونه وایي په اوس وخت کې د افغانستان د میوې صادرات یوازې په دوه درو هیوادونو پورې محدود نه دي، بلکې دوی له منځنۍ آسیا، اروپا او سویلي آسیا سره څو تړونونه کړي چې سوداګر کولای شي خپلې میوې یادو هیوادونو ته هم یوسي. کوشش کردیم کې با تجار زمینه سازی کنیم تا تجار به مو کشور بره و بازاریابی کنه، هم د بخش واردات کار کنن و هم د بخش صادرات کار کنن. ویل کی گلادی سره سره که ستونزې حل شي په سږنی کال کې به د میوې صادرات یو میلیارد ډالر ته ورسیږي. د دې مال خبرونه هم دومره ول، تر بیا د الله پهمان.